دا لاپرواهي تاسو هرگز مکوئ د دې ګرمۍ په موسم کې کچري تاسو سره خپل گاډي وي او تاسو خپل ماشوم په خپل گاډي کې پرېږدئ او بیا کچري په دې دوران کې بهر کم ټمپریچر دی کمه ګرمي ده هغه 40 سینټیګریډ وي نو تاسو ته دا معلومات نشته دی چې دا ستاسو ماشوم دپاره بې انتها زیات د خطرې سبب جوړېدی شي او د خطرې سبب داسې جوړېدی شي چې کله هم تاسو 15 منټ دپاره خپل ماشوم په گاډي کې دننه پرېږدئ او په هغه گاډي کې دننه کم ټمپریچر دی نو هغه تقریبا په 15 منټو کې دننه 60 سینټیګریډ ته رسیدي شي او کله چې 60 سینټیګریډ ته روان شي نو دا ستاسو د ماشوم دپاره د خطرې یو سبب جوړیږي او سبب داسې جوړیږي چې په دې دوران کې ستاسو د ماشوم د وجود نه کومه اوبه ده هغه په خارجېدو باندې شي او ستاسو چې کوم ماشوم دی هغه ډیهایډریشن طرف ته روان شي یعنې د هغه په وجود کې د اوبو کموالی شروع شي. دویمه خبره دا چې په دې دوران کې هیټ سټروک ورته ویلی شي ستاسو ماشوم چې کوم دماغ او کوم وجود دی هغه د ګرمۍ د وجې ختمېدی شي. دریم دا چې ستاسو د ماشوم چې کوم برین او مغز دی هغه ته کافي نقصان رسیدي شي او څلورم دا کچري تاسو په دې دوران کې دا لاپرواهي وکړه نو ستاسو ماشوم ستاسو نه هم بیلیدي شي الله دا مکي. نو د دې لاپرواهي نه د بچ کېدو دپاره خامخا تاسو دا احتیاط کوئ چې ستاسو کوم ماشوم دی هغه ته او ستاسو چې کوم گاډی دی په هغه باندې تاسو خپل خیال او خپله ذمہواري هر یو انسان مکمل ساتئ او دې لاپرواهي ته موږ په میډیکل کې پیډریاټک چیلډ ویرکولر وایو. هر یو انسان خپله ذمہواري وپېژنئ او دا معلومات تاسو د آګاهۍ او د انفارمیټیو په بیس باندې هر چا سره شیر کولی شئ. شکریه. الله حافظ.